دا یو سپیشل د مشرانو فرمایش دی امیدوارم چې تاسو خوښ شي محبت پوریا اس کلا قربانی د سړی سره سمان غواړي شوګرو اهل زسر کې کمال خوب زرا ندان غالي ها شوكرو وهل زا سركت كمال ما مستعب غيرك اكيد خوب زرا ندان غالي
خونا زنا يمكرا أشنا أشنا بمزل منا مكرا أشنا أشنا بمزل منا سترقنا وعلى شورا